زه د غرونو د سیورو زوی وم، د بادونو په سندرو لوی شوی وم. ما به د سینت له غاړې د لمر لویدو ته کتل، و فکر به مې کاوه چې دنیا به همداسې ساده وي. ما به د راتلونکي لپاره سلګونه خوبونه لرل، د بریا خوبونه، د مینې خوبونه، د یوه ښه سبا خوبونه. و ما نه پوهېدم چې ژوند کله کله د خوبونو بیغواړي. کله چې ځواني راغله له ځان سره یې رنګونه راوړل، نو هیلې، نوې کیسې او نوي خلک. هماغه وخت مې ستا د سترګو په دنیا کې خپل راتلونکي ولید. تا موسکا وکړه او زما د ژوند فصل بدل شو. ما فکر کاوه چې هره لار به اسانه وي، تر څو چې ته راسره یې. زه د ارمانونو د کاروان مسافر یم، د اوږدو لارو مسافر یم. که طوفان راشي، که باران راشي، زه به بیا هم روان یم. زه د ارمانونو د کاروان مسافر یم، د امیدونو پر را روان یم. که دنیا راته سخته شي، زه به بیا هم روان یم. خو وخت خپل قانون لري او تقدیر خپل کتاب. یو ورځ راغله چې هر څه بدل شول، لارې جلا شوې، خوبونه مات شول، او زړونه چوب شول. ما غوښتل چیغې وهم، خو اواز مې ورکو. ما غوښتل منډه کم، خو پښې مې ستروي. و زه یوازې وم د خپلو ماتو ارمانونو ترمنځ. شپې اوږدې شوې، ورځې بې رنګه شوې. خلک به خاندي، خو زه به یوازې کتل. خلک به روان و، خو زه ولاړه وم د وخت په یوه زړه سور لارې کې. چېرته چې هره لاره یوه نوی درد خاته تللی. یوه شپه مې له سپوږمۍ مې پوښتنه وکړه، ولې ځینې خوبونه تر منزل نه رسېږي؟ هغې موسکا وکړه او ویل، ځکه ځینې سفرونه له منزل نه مهم وي. هماغه شپه ما خپل اوښکې پاکې کړي، او له ځانه مې ژمنه وکړه چې نور به د پرون زنداني نه اوسم. زه به د سبا لپاره ژوند کوم، زه به د ماتو هیلو له خاورونو امید جوړوم. زه به بیا راپورته کېږم. زه د ارمانونو د کاروان مسافر یم، د اوږدو لارو مسافر یم. ما طوفانونه لیدلي، ما بارانونه لیدلي، خو لا هم ولاړه یم. زه د ارمانونو د کاروان مسافر یم، د امیدونو پر را روان یم. هر ماتې راته درس شو، هر درد راته ځواک شو. کلونه تېر شول و ما بیرته زه د کل، چې بریا یوازې منزل نه دی، بلکې سفر هم دی. ما زه د کل چې مینه یوازې ترلاسه کول نه دی، بلکې قرباني هم ده. ما زه د کل چې انسان تر هغه پیاوړی وي څومره چې فکر
روان یم ترس و خپل منزل پیدا کر. زه درمانونو د کاروان مسافر یم. زه درمانونو د کاروان مسافر یم. زه د کلی په یوه خاموشه کې لوی شوی وم، هلته چې ماښامونه به د باران له بویه سره راتلل، و سهارونه به د مرغیو په سندرو راویښ کېدل. زما په لاس کې به د امیدونو کوچنن رګوه، و زما په سترګو کې به د سپانه راز لیدله. ما به فکر کاوه چې ژوند یوازې خوشحالي ده، چې هره هیله به یو وخت رښتیا شي، و هره دا به اسمان واوري. خو ژوند راته ورو ورو بل درس را زده کړه. یو ورځ مې له تا سره ولیدل، نه د فلمونو په شان نه د افسانو په شان، یوازې یو عادي ماښامو، خو زما د تقدیر تر ټولو لوی باب هماغه ورځ سپیل شو. ستا موسکا لکه د پسرلي لومړني زما د زړګي په وچ باغ کې راشنه شوه. ستا خبرې لکه د سیند اوبه، زما د روح ستړیاوې له ځانه یوړې وځه. هیله ده چې پوه شم ستا د نوم مسافر شم. زه د وخت له سیوري هاخوا روان یم، ستا د یادونو پر را روان یم. که دنیا که موسمونه بدل شي، زما د زړه دا لاره ستا په لور روانه ده. زه د وخت له سیوري هاخوا روان یم، د خوبونو په دنیا روان یم، تر هغې ورځې پورې چې خپل منزل پیدا کړم. خو هره کیسه د خوښۍ پای نه لري، او هر خوب تر پای نه رسیږي. ورځ باد راغی او زموږ د هیلو پارې خبرې کوي. ورځ وخت راغی او زموږ د لارو ترمنځ یې دیوال جوړ کړ. ما غوښتل چیغې وهم، ما غوښتل تقدیر بدل کړم، خو انسان کله کله د خپل برخلیک پر وړاندې بې وسه وي. کلونه تیر شول، خارونه بدل شول، خلک بدل شول، حتی زه هم بدل شوم، خو یوسه بدل نشول. ستا یاد، ستا موسکا او هغه خوبونه چې موږ به یو ځای لیدل، ما د ژوند په هر پړاو کې هغې له ځان سره وساتل. لکه یو قیمتي راز چې یوازې زړه یې پېژني. او بیا یو شپه کله چې اسمان له ستورو ډک و او نړۍ خاموشه وه، ما له ځان وپوښتل یا ژوند یوازې د ورکې مینې نوم دی؟ او زړه مې ځواب راکړه، ژوند د سفر نوم دی، حتی که منزل لري وي. هماغه شپه مې پرېکړه وکړه چې نور به یوازې د پرون په یاد نه ژوند کوم. زه به د سبا لپاره هم قدم اخلم، زه به د مات زړه له خاورو نوی امید جوړوم. زه به د ښکله سیند درمانونو کښتۍ جوړوم، او زه به بیا روانېږم. زه د وخت له سیوري هاخوا روان یم، زه د وخت له ستا د یادونو پر را روان یم. خو اوس مې سترګې یوازې شاته نه دي، زه د سبا په لور انګورم. زه د وخت له سیوري هاخوا روان یم، د خپل تقدیر په لور روان یم. که هر څومره طوفان راشي، زه
تر ټولو ښکلي درسوې ته راته وښودله چې مینه یوازې ترلاسه کول نه دي مینه کله کله خوشي کول هم وي او وفاداري کله کله په خاموشه دعا کې ژوند کوي نه په مالکیت کې زه د وخت له سیوري هاخوا روان یم د امیدونو پره را روان یم که پرون له مانه ورک شه سبا به مې پیدا شي زه د وخت له سیوري هاخوا روان یم د خپل ځان پر لور روان یم تر وروستي ساه پورې تر وروستي خوب پورې زه به زه د غرونو د سیوارو زوی وم د بادونو په سند رو لوی شوی وم ما به د سیند له غاړې د لمر لویدو ته کتل و فکر به مې کاوه چې دنیا به همداسې ساده وي ما به د راتلونکي لپاره سلګونه خوبونه لرل د بریا خوبونه د مینې خوبونه د یوه سبا خوبونه و ما نه پوهېدم چې ژوند کله کله د خوبونو بیغواړي کله چې ځواني راغله له ځان سره یې رنګونه راوړل نو هیلې نو کیسې و نوی خلک هماغه وخت مې ستا د سترګو په دنیا کې خپل راتلونکي ولید تا مسکا وکړه و زما د ژوند فصل بدل شو ما فکر کاوه چې هر لار به اسانه وي تر څو چې ته راسره زه د ارمانونو د کاروان مسافر یم د اوږدو لارو مسافر یم که طوفان راشي که باران راشي زه به بیا هم روان یم زه د ارمانونو د کاروان مسافر یم د امیدونو پر را روان یم که دنیا راته سخته شي زه به بیا هم روان یم وقت خپل قانون لري و تقدیر خپل کتاب یو ورځ راغله چې هر څه بدل شول لارې جلا شول خوبونه مات شول عذرونه چوپ شول ما غوښتل چغې وهم خو اواز مې ورکړو ما غوښتل منډه کړم خو پشي مې ستړي وي او زه یوازې وم د خپلو ماتو ارمانونو ترمنځه شپې اوږدې شو ورځې بېرنګه شو خلک به خاندي خو زه به یوازې کتل خلک به روانو خو زه ولاړه وم د وخت په یوه سلور لارې کې چېرته چې هره لاره د یو نوي درد خواته تله یو شپه مې له سپوږمۍ مې پوښتنه وکړه ولې ځینې خوبونه تر منزل نه رسېږي هغې موسکا وکړه وی ویل ځکه ځینې سفرونه له منزل نه مهم وي هماغه شپه ما خپل اوښکې پاکې کړې و له ځانه مې ژمنه وکړه چې نور به د پرون زنداني نه اوسم زه به د سبا لپاره ژوند کوم زه به د ماتو هیلو له خاورو نوی امید جوړوم و زه به بیا راپورته کېږم دوږدو لارو مسافر یم ما طوفانونه لیدلي ما بارانونه لیدلي خو لا هم ولاړ یم زه د ارمانونو د کاروان مسافر یم د امیدونو پر را روان یم هر ماتې راته در شو هر درد راته ځواک شو کلونه تیر شول ویرسه زده کل چې بریا یوازې منزل نه دی بلکې سفر هم دی چې مینه یوازې تر
داس کل ندی بلکې قربانی هم ده مزه د کل چې انسان تر هغه پیاوړی وي څومره چې فکر کوي اوس چې کله باران وشي زه نور نه ماتېږم اوس چې کله باد راشي نور نه ویرېږم ځکه زه پوه شویم چې هره تیاره شپه یو سهار لري او هر مات زړه یوه نوې کیسه لري که ته راسره نه یې ستا یاد راسدي که خوبونه مات شوی امید لا ژوندی دی که پرون رانه ورک شوی سبا لازمه دی زه به تر هغې ورځې روان یم تر څو خپل منزل پیدا کاروان مسافر یم د اوږدو لارو مسافر یم که دنیا بدله شي که خلک بدل شي زما سفر به دوام لري د امیدونو پر را روان یم تر وروستی ساه پورې تر وروستي خوب پورې زه به روان یم شاید منزل لای وي شاید لار سخته وي خو تر څو چې امید ژوندی وي کاروان به روان یم کله چې ماشوم وخت دیر ورو روانو یو ورځ براته د یوې میاشتې په شان ښکارېده ما به د لوبو په میدانونو کې خپل کوچني خوبونه تعقیبول او فکر به مې کاوه چې لویوالي به ډېر لرې وي ما به د باران په شمېرل او د سپوږمۍ له رڼا سره به مې خبرې کولې نه مې د پرون فکر کاوه او نه د سبا یوازې ننوځم بیا ځواني راغله لکه پسرلی چې تاس راشي هر څه رنګین شول هر څه ښکلي شول هیلې درې شوې خوبونه لوی شول او زړه د اسمان په شان پراخ شو ما غوښتل چې دنیا فتح کړم چې خپل نوم جوړ کړم او خپل ارمانونه ترلاسه کړم خو ما نه پوهېدم وخت په خاموش دی له ما نه هر لحظه خلي د وخت ساعت روان دي نه درېږي نه ستړي کېږي موږ راځو ځو خو وخت خپل سفر کوي د وخت ساعت روان دي هره شېبه یو پیغام لري ژوند لنډي نو هره لحظه په مینه ژوند کړه د وخت ساعت روان دي کله چې لومړی ماتې راغله ما فکر کاوه نړۍ ختمه شوه خو وخت مسکی شو او ویل لا بل څه پاتې دي کله چې لومړی بریا راغله ما فکر کاوه هر څه بشپړ شول خو وخت بیا مسکی شو ویل سفر لا روان دي مزه د کل چې ماتې هم خونکي ده او بریا هم زمینه ما بیر خلک ولیدل ځینې راغل ځینې لاړل ځینې دوستان شول او ځینې یوازې خاطر ما زه درکړل چې هر څوک تر پایه زموږ سره نه پاتې کېږي ځینې خلک یوازې دي او فصل لپاره رانځدي او بیا روان شي یو شپه مې له خپل زړه اکثر خبرې کولې ما خپل کوچني ځان ولید او له ځانه مې وپوښتل ایا ته له ما راضي یې او خاموشي تر ټولو ژور ځواب ما پوه شوم چې وخت یوازې تېرېږي نه بلکې راته درس راکوي له هماغې ورځې وروسته ما خپل
واختر هغی مهم دی. ما پوه شوم چې بریا ښکلې ده، خو کورنۍ تر هغې ښکلې ده. ما پوه شوم چې ژوند یوازې منزل نه دی، بلکې سفر هم دی. د وخت ساعت روان دی، نه درېږي نه ستړی کېږي، موږ راځو وځو، خو وخت خپل سفر کوي. د وخت ساعت روان دی، هر شیبه یو پیغام لري. ژوند لنډ دی، نو هره لحظه په مینه ژوند کړه. کلونه به تیر شي او مو به زرېږو، خو یو شي باید پاتې شي، ښه نوم، ښه زړه او ښې خاطرې. ځکه چې په پای کې نه پیسې پاتې کېږي نه مقام، بلکې هغه مینه چې موږ نورو ته ورکړې وي. د وخت ساعت روان دی، گویا به روان وي، خو زموږ کیسه یو عرض پای ته رسېږي. نو راځه چې تر هغې ورځې پورې هر لحظه په مینه ژوند کوو. د وخت ساعت روان دی، هر شیبه یو نامه دی. د وخت ساعت روان دی، او دا شیبه بیا نه راګرځي. وخت روان دی، وخت روان دی، نو خپل خوبونه مه ځنو، خپل خلک مه هېرو، او خپل ژوند په بشپړ ډول ژوند کړه.